مولای ځل قلوب ثلاثتون زړونه درې قسم ته دي. سوچ وکړئ چې ما او تاسو کوم یو زړه کوم یو روح حامل یو. مولا دی چې قلب منکوسون، یو زړه هغه دی چې قلب منکوس بللی شي. عربی کې منکوس ټکی معکوس ټکی ما یو دی، هغه څه په پړ مخ شوی وي. یو زړه هغه دی چې پړ مخ شوی وي، لکه یو لوښی وي په مخې کې د یو څه وي، په څټې کې کېږدی بل څه وي. څه لوښي کې چای خال کې په مخ کې ګدي، اما که هغه جام لوښی په څټ کې دی بیا هر څه ونیور ولا چاوا بیا نه ډکېږي، اثر نه پکوي، بیا فایده نه کوي. مولا دی چې یو زړه انده دی قلب منکوسون لا یعی شیئا من الخیر، خیر و خوالی نکیو کې هر شی څه هغه ته چاوي نه ډکوي نه ډکېږي. وهو قلب الکافر، مولا دی چې دا د کافرو کسانو زړه دی. څه وایي کفر اختیار کوي هغه زړه دی، لکه څنګه سوره یاسین کې ما تاسو دا آیه ډېره ویلي ومن نعمره ننکسه فی الخلق افلا یعقلون. دغه یې کې ډېر عبرت دی. پروردګار دی څه ځنه کسان څه عمر رسیده شي، عمرونه یې تیر شي، بیا هغوی زړونه په څټ کېږي، زړونه بیا په څټ کېږي. ومن نعمره ننکسه فی الخلق، ځنه کسان څه عمر رسیده شي هغه بیا بچپن ته واپس کیږي. لکه بچپن کې ډېرو شیو باندې انسان بالاخره نه پیږي او وړه خویونه کوي، بیا زوړ شي انسان بیا ډېرو شیو کې وړه خویونه کوي. پناه وي دخشینا ځینې وخت کې انسان عادت جوړ شي زندګۍ کې، ځکه یې څو بندګانو ځوانۍ کې هر عمر کې هر سټیج کې یو بد صفت دی که نه، خوارۍ وکه، ریاضت وکه، تمرین وکه، مشق وکه، شپې تیرې که، څه صفات ځو نه وبسي، که در کې پوخ شولو عادت شولو سپینګیری شي، شپېتو شي، اویاو شي، اتیاو لسو کالو شي، نه د نوځي بیا نه د نوځي، بیا هر څوره خوارۍ وکړي، بیا هر څوره مجلسونه متمونه آیتونه قرآنونه در باندې وویل الوستای شي، بیا فایده نه دیر کوي. عاقبت په حسبن پر بلند صلوات اللهم صل علی محمد و آل. مولا دی چې کفارو زړونه رسېدي، خو ځینې وخت یو مسلمان کس زړه د حته رسېدای شي، لکه څنګه قرآن کې آیه دی پروردګار سی قلوب لا یفقهون بها ولهم اعین لا یبصرون بها ولهم آذان لا یسمعون بها اولئک کالانعام بل هم اضل اولئک هم الغافلون. اعراف 179 نمبر آیا. پروردگار علم سی ځنه کسان داسې دي چې زړونه لري خو اثر نه پکوي، سترګې لري نه کسي، غوږونه لري نه واوري. او هغوی حالت دا دی چې حیواناتو نه بدتر شوي دي. خدای دې وځي کې څه حیوان شوي دي بیا یې څه حیوانات بدتر شوي دي. دا داسې کسان دي چې ګمراه شوي دي، دوی واپسې دوی ګمراهۍ نه هدایت طرف ته راتلله ناممکنه دی، محاله دی. پناه وي چې انسان د حالت ته ورسېږي. ځینې کسان دي وخت سره کسه انسان ورو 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 ګناهانو کې مخ ته ځي، زړه سختېږي. عربی کې ورته قلب قسی، قلب قسی، انسان څه قسی شولو، قسی القلب شولو، بیا هغه باندې چې اثر نه کوي. انسان ډېرو شی وجې نه زړه قسی کېږي. ټولو نه مهم شی حرام خوری دی. کله چې انسان حرام خوري زړه سختېږي، سنګین کېږي. کله سنګین شولو بیا هغه واوري، هغه کینی، هغه غوږ چایي، خو هغه نه بیا اثر نه کوي. زړه ته ورنوځي دا خبرې، ښه زړه نه بیا فورا وځي، بیا دا هغه نه بیا اثر نه کوي، بیا دا خبرې هغه بیا هدایت نه کېږي، هدایت طرف ته نه ځي. او قرآن ویلي چې دا ازل دي، حیواناتو نه ازل دي، حیواناتو نه بدتر دي. حیوان تاسو لیدلی دی بالاخره هغه ته څه اډر ورکوي چیښتن که نه، کله ورکړي به داسې چې چیښتن اډر نه ومني، نور اکثر یې چیښتن اډر باندې څي. چیښتن څه خیل ته اډر حکم ورکوي، حیوان په مغې څي، په مغې خبرې وي. اما دا انسان دی چې چیښتن اډر نه وځي مکمل، چیښتن فرمان نه مکمل وځي، چیښتن مالک او خالق څخه ته اډر ورکړی وي، بیا سرکش جوړیږي، بغي جوړیږي، خدای ته مقابله کې ودرېږي. دا یو حالت انسان. پناه وي څه انسان د حالت زړه ورسېږي، د حالت روح ورسېږي، څه هغه باندې چې اثر نه کوي.